د نبی علیہ السلام د سیرت په بیان کې مې تیره جمعه د هغې د معراج خبره کړې وه او دې جمعه کې د معراج متعلق څه بعضې خصوصیات او چې نبی علیہ السلام مبارک هلته څه لیدلي دي د هغې بیان درته کوم. زما وروڼو ما درته ویلي چې دا سفر د معراج په ډېر لږ وخت کې شوی دی. دومره وخت کې علما وی شوی دی چې نبی علیہ السلام ته نو بسترې نه پاسېد چې واپس راته نو بستره همغسې ګرمه ولا یخه شوې نه وه او کوم زنځیر چې راغورځولی و دروازه کولو کړې وه نو زنځیر ړقېده نو چې واپس راغی نو دا ړقېدل یې بند شوي نو همغسې ړقېده. اوس ته به وایې دا څنګه په دومره لږ وخت کې بیت المقدس ته لاړ، په لاره یې پکې ځای په ځای منځونه وکړل، بیت المقدس کې د پیغمبرانو ته مونځ وکړو او ما تیره جمعه ویلي وو چې هلته تقریرونه وشو، بیا اسمانونو ته لاړ او په هر اسمان کې د پیغمبرانو سره ملاقاتونه وشو، الله سره ملاقات وشو، جنتونه دوزخونه ولیدل. دا په دومره لږ وخت کې څنګه کېږي؟ دا به ستا زړه کې سوال راځي. یا په دې بره چې خطه نو دې بره بعضې خلک اعتراض کوي وي یاره بره چې سنګ خطه د دې ځای نه نو لاره کې بعضې ځای کې خلا ده، هوا اکسیجن نشته، بعضې ځای کې یخني ده. دا څنګه په دې لاړ نبي علیه السلام؟ د ټولو نه مضبوط جواب یې دا دی چې دا د نبي علیه السلام لویه معجزه وه او معجزه دې ته وایي چې د پیغمبر نه داسې کار صادر شي چې هغه د عقل او د عادت نه خلاف شي، لکه د حضور پاک د ګوتو مبارکو نه چې اوبه بهېدلې نو ګوتو نه چې اوبه بهېږي، دا خو د عقل نه خلاف دا معجزه وي. یا لاس کې به یې کاڼي نیوله او کاڼو به تسبیح وی سبحان الله سبحان الله، نو د کاڼي تسبیح څو کول؟ کاڼي له ژبه کم ده او غاښونه کم دي او هغه تسبیحات به صحابه واورېدل، یوازې نبی علیہ السلام نه. دا معجزه شوه. یا حضرت عیسی علیہ السلام به مړې جمدې که د خدای په عزت او خبرې به یې وکړې نو مړې جمدې کېږي. یا ړوند له به یې په سترګو لاس راښ که ړوند به جوړ شو. دا پیغمبر چې داسې کار وکړي چې هغه د عقل او د عادت نه خلاف وي هغې ته معجزه وایي. نو د معراج دا سفر دا د نبی علیہ السلام مبارک عظیمه معجزه وه. اوس خواړو سوال ته ضرورت هم نشته. اوس خو دوی راکټ وخیجئ پکې یو دوه کسه هم ناست دي، درې کسه هم ناست دي او سپومۍ ته ورسېږي. دوی پخپله وایي سپومۍ ته وخت نو په لاره دا یخه هوا چې ده او د اکسیجن چې نشته، ته ځان له دا اکسیجن انتظام کې او سفر کې او په هغه یخنۍ کې ستا راکټ روان دی، مریخ ته هم خیږي او سپومۍ ته هم خیږي، نو پروردګار دې انتظام نشي کولی؟ بېشکه کولی شي. د خدای لوی قدرت ته معلومیږي، لوی قدرت. ځکه خو الله قرآن شریف کې فرمایي سبحان الذي اسرا بعبده. سبحان زمون دا طالبان وی دا د تعجب په ځای کې استعمالیږي چې یو داسې کار وشي چې هغه انسان ته عجیبه ښکاري نو عرب هغې نه په سبحان تعبیر کوي. سبحان زما عقل خدا نالي چې څومره دومره لږ وخت کې دا لوی سفر څنګه وشو. او د بعضې کافرانو عقل وی یره دا لږ وخت کې د اسمان ته ختل، بیت المقدس ته تلل، دا څنګه په ویښه ارسو شو؟ نو الله وی چې ستا عقل ناقص دی،
ستا عقل کمزور دی، ستا عقل هغې ته نه رسی. د الله قدرت لوی دی سبحان. الله د هر عیب نه پاک دی. ما کې عیب دی، تا کې الله کې نشته. دا د خدای عیب نه دی، دا ستا عیب دی. ستا عقل هغې ته نه رسی. لکه د کب مثال به درکړم، په دریاب کې یو کب دی، نو که دې کب ته وایي چې بار اور دی، نو د کب عقل اورلی نه. که د ډېره مو وایي چې او کب ته واچې په زړه کې دا خبره چې بار اور دی، اور ګرم دی، نو کب په عقل او د کب په ذهن کې د اور تصور راتلی نه شي. کب نه مني دا خبره، خو په یخنۍ کې په اوبو کې منډې تړلی وایي دا اور نه څه خبر دی او د اور د ګرموالي نه څه خبر دی. که ته ډېر وایي چې ګرمي د ګرمي دا وایي په قلار کې نه ګرمي نشته. ګرمۍ نه غریب خبر نه دی او نه د ګرمۍ احساس هغه سره شته دی. نو ستا مثال هم د هغې کب دی چې اوبو کې دریاب کې خو هر څه نه خبر، خو د اوچې د غرونو د کاڼو د دنیا نه دی خبر، او نه دا د هغه په عقل کې راتلی شي. نو الله وی اے انسانا ګورې ستا عقل کې نقصان دی، په تا کې عیب دی، ته دا سوچ نشي کولی د معراج د سفر. نو دا عیب ستا دی، ګورې دا د الله نه دی سبحان. الله د هر عیب نه پاک. الله چې څه وایي کوي یې، الله چې څه وایي کولی شي. د الله لوی قدرت دی او د خپل قدرت لاندې دا دنیا د خدای تابع ده چې الله څه وایي نو کولی شي. الذي هغه الله اسرا بعبده چې د شپې بوتللی وکړل په خپل بنده، د شپې یې بوتل. اسرا د شپې سفر ته ویلې کېږي. فسر باهلک، حضرت لوط علیہ السلام ته الله تعالی فرمائے فسر باهلک بقطع من الليل، وی د شپې د خپل بال بچ وباسه. فاسر باهلک، د شپې وباسه. نو اسرا د شپې تلو ته وایي. اسرا بعبده، او څوک یې بوتلل بعبده، خپل بنده بوتل. عبد بنده خپل، او عبد څه ته وایي؟ روح او جسد، وجود او د روح دواړو مجموعې ته وایي. بعضې صحابه کرامو هغې به وایي دا معراج په بدن نه دی شوی، وی دا په روح سره شوی دی. لکه خوب کې چې سړی یو خوب ویني، دا د خوب معراج دی، د ویښې نه دی. نبي علیه السلام وجود مبارک په خپله کوټه کې او په خوب کې دا ټول سفر شوی دی، خوبي سفر و. الله وایي نه بعبده، دا د هر چا خپله ری وي. عبد څه ته وایي؟ روح نه دی تللی، بنده تللی دی. بنده د روح او د بدن د دواړو مجموعې ته وایي. او سبحان د تعجب ال انسان اخلي چې بدن او روح دواړه تلي. که یوازې روح تلي دا سره تعجب خبره نه ده. دا روح خو د هر چا سفرونه کوي. ډېر خلک جنت په خوب کې ویني که نه ویني؟ دوزخ ویني په خوب کې، مکه ویني په خوب کې، مدینه په خوب کې ویني. ته اوده دلته په تورنګزو کې پروت دی او روح دې په امریکا کې چکرې لګوي، په بیت الله کې چکرې لګوي. نو روح خو د هر چا په منډه تړلی دی. دا سره تعجب خبره نه ده. سبحان د تعجب ال راځي چې روح او بدن دواړو سفر کړی. اسرا د شپې تلل کړي دي بعبده، بنده خپل، دا روح او بدن دواړه یې بوتلي دي. لیلن، نو اسرا د شپې تلو ته وي. دا لیلن پکې ولې راغی؟ علما وایي دې کې اشارت دی چې دا په ډېر لږه شپه کې شوی دی. تنوین د تنکیر د تقلیل دپاره دی. اسرا بعبده، د شپې بیا بوتلی دی خپل بنده. روح وجود دواړه ولا بوتلی دی، یوازې روح نه. ځکه تعجب دی. او لیلن لږ د شپې لږه حصه کې، پوټې نه حصه کې دا کار شوی دی. او کم ځای نه بوتل کړي دي؟ من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، د بیت الله د جومات نه د بیت المقدس جومات پورې. بیت المقدس چې ورته تلل، هلته یې بوتل. نو دا خو اسمانونو ته تلل شوي دي. د هغې ذکر دلته رانغی، د دې دوو جوماتونو ذکر راغی. نبي علیه السلام ته دا خبره ښیي چې یو قبله دی دا ده، بله به دی هغې کړي. دا یو قبله دی دا ده، بله هغه د پیغمبرانو وا قبله به مستی. او هغې قبلې پورې به مسته حکومت رسي. لکه دلته د حکومت د هغې قبلې ته به د حکومت رسېږي. او قبله خو د انسان
د عبادت یو ډېر لوی اهمیت لري نو الله ورته ښایي چې ستا دین لکه د پخوانو پیغمبرانو د دینونو پورې محدود دین نه دی دا یو عالمگیر دین دی د شپې که تلل وی نو کافرانو به اعتراضونه که د خوب تلل وی نو کافرانو به دونه اعتراضونه نه وی کړي هغوی په اعتراضونه وکړل او بیا د ابو جهل او بعضې داسې د دوه درې ورځو مسلمانانو دوه درې ورځې په اسلام کې شوي وي یا پنځه ورځې هغه مرتد شو واپس هغې وي دا به څنګه کې دا د ویښې تلل شوي دي اسمانو ته دا خو زموږ عقل نه مني نو که دا خوب تلل وي نو د هغې نه څوک مرتد کېږي نه هغه بیا سړی وما اریناکه څنګه دی رؤیا الا فتنة للناس دا بعضې خلکو دپاره یو لویه فتنه وګرځېده چې نبي علیه السلام مبارک واپس راغی نو ام هانئ ته الوې ام هانئ وی زه خو توده وې او زه خو د دې خپلې کوټې نه ستا د دې کوټې نه دغسې دوه فرښتې رالې او په مخ مې دومره عجیب و غریب سفر وکړ چې په ویښه وې وی چا تعلو نه وی ولې وی اوس په دا خلک پراپیګنډې درپسې نورې جوړې څوک په یو څه وي او څوک په بل څه وي پام کوه چاته غږ ونه کړې نبي علیه السلام وی څنګه حال نه وي الله بوتلم دا خو عظیمه کارنامه ده ما له خو خدای لوی کرم په مو کو لوی احسان یې را باندې وکړه څنګه ونه وي نو راغې نو ابو جهل ولا د ټولو نه مخکې په مخه ورغی ابو جهل ته تپوس کوي ای وایه که نه هلکه نن څه نوې ناشنا ماشنا خبر د سره شته که نشته مذاق یې کو ټوکې کو نبي علیه السلام وفرمایل ولې نه نوې خبر شته وی څه دی وی بېګا په لږ وخت کې خدای بیت المقدس ته او د بیت المقدس نه بر اسمانونو ته او د اسمانونو نه پورته د الله ملاقات او بیا جنتونو دوزخونه راته خدای ښولي دي وی دا به په ویښه یې کړم نه په ویښه تللی وی د خلکو مخکې به ووایې هغه مطلب دا و چې دا به د خلکو مخکې دا خبره د کولو نه ده د خلکو مخکې به ووایې وی او بلکل وی هم د خلکو مخکې بس خلکو ته ابو جهل چغې کړې بس ابو جهل خو خوشحاله چې ودرېږه داسې خبره وکړه چې دا نو د قابله د منلو نه ده نو دا ټول خلک به ترې بدګمانه شي دا خپل به هم ترې اوس پردي شي دنیا پرې راغونډه کړه راشه که نه وي نن خو دا ملګري نور څه وایي وی څه وایي نو نبي علیه السلام ورته دا ټوله قصه وکړه ګوره د خدای پاک پارشي کې حکمت دي که پیغمبر علیه السلام داسې وی چې راشئ د ما د معراج سفر شوی دی او د هغې بیان کوم نو کافرانو خو په غوږونو کې ګوتې منډلې چاته یې د پیغمبر علیه السلام خبره منله او غوږونه کې به مالوچ ورکول وی جادو را باندې اثر ونه کړي نو خدای والا داسې یو فضا جوړه کړه یو فضا ورته داسې جوړه کړه چې په خپله هغې مطالبه کوي موږ ته وایه او د مسخرې او د ټوکو په بنیاد یې مطالبه کوي نو حضور پاک ورته ټوله قصه وکړه چې قصه یې وکړه نو هغوی لاسونه ټپول شروع کړل او شپیلي والې شروع کړل او خنداګانې شروع کړې وګورئ ورته په دې دومره لږ ساعت کې یو کس ورغی تپوسونه ته کوي وی بیت المقدس جومات ته لاړې وی یو نو چې کومو کسان شام ته تلي او د بیت المقدس جومات یې کتلی و هغې ودرېږه موږ درته تپوس کوو څو دروازې وې د جومات د ښار څو دروازې دي د ښار نقشه څنګه ده ښار کې غټې غټې آبادۍ بازارونه څنګه دي خو چې دا تپوس یې د نبي بس خلک چپ شو هلکه وی اوس پرې پته ولګي چې ته تللی و که نه یې تللی وایاست حضور پاک فرمایي چې دا تپوسونه یې ما نه شروع کړل نو یې په ما باندې پریشاني راغله چې خدایه اوس یو سړی د شپې یو ځای ته لاړ شي او صرف 2 رکعته لمونځ پکې وکړي نو هغه ته دا پته لګي چې د جومات څو دروازې دي او د ښار څو دروازې دي چاته څه پته لګي د شپې لاړ په تیاره کې او په 2 رکعته لمونځ یې وکړه تاسو موږ سره په دې جومات کې هره جمعه د جمعې لمونځ کوئ نو که د تاسو نه تپوس وکړم چې څو سفرې زموږ په دې حال کې نو ډېرو ته پته نه لګي که نه لګي درته پته نه لګي که دا درته ووایم چې زموږ په دې بره چت کې څوک بیمان دي خدای شته څونه مونځونه پکې کړي دا پته هم درته نه لګي یو شي ته چې را چا توجه نه نو د هغې نه څوک نه خبر زه را پټکې درته پټکې وې هر سهار یې وې ور ماښام یې روانې که درنه تپوس وکړم چې ستا د دې پټکي څو وولې کاکا زه د ولونو څه خبرې
ما ته څه پته لګي دا چاته پته لګي ایسا چاته پته نه لګي اوس که دا تپوس وکړم چې کومه کوټه کې شملې زوایا که نه د هغې کوټې څو لاړې دي د خپلې کوټې لاړې به هم درته نه معلوم انسان چې کوم شي ته توجه ورکړي نو هغه ته معلوم وي او چې توجه وله ورنه کړي نو هغه چاته نه معلوم وي ته پټې کرې شوتل دې پکې وکړه نو زه باړی درته معلوم دي او غنم دې وکړه دلته تپوس کوم څو باړی غنم دي یاره ما نه پوهېږي چې څو باړی مې پکې جوړې کړي نو نبی علیہ السلام لږ سات دلاړ هغه ته څه پته وه پریشانه شو جبریل علیہ السلام راغی ولې پریشان دی ګوره د نبی علیہ السلام او د جبریل علیہ السلام ملاقات خو به په معمولي وختونو کې دا تپوسونه چې کیسه به کوم ورته ووایه چې یو جواب در کوم بلکل موږ دله انتظام کوو څنګه انتظام کې وی به دا زموږ کار دی وی بلکل وایه چې څه تپوس کوی درته وی نبی علیہ السلام فرمایي بیت المقدس الله راواغېسته او ماته د مکې مکرمې دا ټول ښار سره د جوماته د مکې مکرمې په یو غر د پاسې راته کېښود ټوله نقشه ورته رامخکې شو خلکو به په خوی اعتراض کو وی دا ممکنه ده چې ښار دې راوړي اوس خو قصه اسانه تا ته په کمپیوټر کې ټول ښار ښکاري که نه ښکاري په ټي وي کې راته ټول ټي وي څه کوي دی موبایل ته دی ګوره په موبایل کې د ټوله نقشه ښکاري که نه ښکاري ټول ښار یې راوړو په دا غر د پاسه یې ورته کېښود دوی به تپوس کو څو دروازې دي د جومات دروازې به ورته راوړې دي لکه تا ته چې په دې کمپیوټر کوم شی راښکاره کېږي دوی به څه تپوس کو دومره دروازې دي د ښار څو دروازې دي نقشه ورته ښکاره وکړه لکه په دا کمپیوټر کې درته هر څه اوړي راوړي که نه هر څه ښکاره دي دومره دروازې دي بازارونه څوري هلته به ورته ښکاره شو دومره بازارونه دي کلی کم طرف ته دی دی خو جومات په کم طرف خو چې څه تپوس یې کوو مخامخ ورته هر څه ښکارېدل د هغې جواب به یې وله ورکړ حق حیران شو خدای دا څه مسله ده اخره کې پې د الزام ولګو ولید ابن مغیره هغه وی داسې کار دی چې دا جادوګر دی زبردست جادوګر خبره یې والا په جادو باندې ختمه کړه حضور پاک ورته وی ودرېږې یو کس پکې دا تپوس وکړو وی ته چې بیت المقدس ته تلې د شام کې دی هغه نو زمونږ قافله چې شام ته تلې ده کوم ځای وه د ټوکو په بنیاد مسخره کول او ټوکې کولې نبي علیه السلام مبارک پورې او نبي علیه السلام ورته د هغې جواب هم ورکړ وی ستاسو قافله د شام را روانه ده او 3 ورځې پس به د چهارشنبې شپې نه مخکې دلته را رسېږي او وی زه درته د هغې یو نښه مخیمه وی یو خړ اوښ تې مخکې دی خړ اوښ د ټولې قافلې نه او په هغه خړ اوښ باندې 2 بوجۍ بار دي یو انډې یو طرف ته د بوجۍ او بل انډې بل طرف ته او دې قافلې والا نه تپوس وکړې چې زه تلم نو پلانکي ځای کې یو اوښ ورک شوی نو ورپسې ګرځېدل نو هغه اوښ یې را پیدا کړه دا تپوس ته وکړې چې پلانکي ځای کې درنه اوښ ورک شوی او که نور ورک شوی وی زمونږ دویمه قافله وی ستاسو دویمه قافله پلانکي ځای کې روانه وه او وی د هغې نه ته الویم وی زما براق د هغې خوا کې په منډه تېر شو نو یو اوښ د هغې ویرېد نو را پرېوت نو خپی ماته شو د هغې قافلې او په هغه قافله کې زه ودرېدم نو د پلانکي سړي په اوښ باندې اوبه پرتې وې په کوزه کې نو هغه اوبه مې راواغېستې هغه مې وڅښلې زه تپوس ترې اوس وکړې چې قافلې م راشي چې دې قافلې راورسېدلې نو دوی د قافلو والا نه معلومات وکړل چې هلکه تاسو ته څه ناشنا څه مسله خو نه ده پېښه ما یو قافلې ورته وی ناشنا مسله خو پېښه ده وی څه اوښ خو دا نه ورک شوی وی پلانکي ځای کې دا نه اوښ ورک شوی و نام پیدا که بیا او همغه ایرو رنګې خړ اوښ تې مخکې را روان و 2 بوجۍ پې د پاسه بار وې او د هغه بلې قافلې نه تپوس وکړه وی تاسو ته څه نوې ناشنا خو نه وه پېښه وی نه نور خو څه نو خو یو اوښ ویرېده او را پرېوته او خپی ماته شوه چې د چوبه نبي علیه السلام څکلې وي د هغه نه یې تپوس وکړه وی هلکه ستا اوبه یاره وی نور نه یم خبر خو کوزه کې را سره اوبه وي په لوښي کې ځان سره مې په اوښ تړلې وې وی چې بیا مې جست شو چې مې وکتې اوبه پکې نه وې مې چې دا اوبه څه شوې وی ما وی چې توی شوې خوب نه دی که کته وچته او ما څکلي نه دي دا به هوا سره وچې شوي دي بیا مې چې دونه خو به خو په هوا هم نه وچېږي
نبی علیہ السلام ورته وی دا خو د کلي خلک وو یو بل سره که کافر وو نو د بعضې کافرانو د نبی علیہ السلام منځ کې خپل تعلقات هم وو خو به د نبي مس کړي دا خبرونه یې ورته ووې سره د دې نه زما وروڼو هغې بیا هم په پیغمبر علیه السلام د ساحر او د جادوګر الزام وکړي دا د سحر او دا د جادو بره یې وروڼو څه وکړه تېره جمعه مې درته ویلي چې نبی علیه السلام له یو تحفه چې الله ورکړه د پنځو مونځونو تحفه یې وله دویمه تحفه یې وله څه ورکړه دویمه یې وله د دې سورت بقرې د آخري دوه آیتونه ورکړل آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون دا د عقیدې متعلقه تحفه ده او بیا وروسته لا یکلف الله نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت دا دعائیه او د الله طرف نه یو عظیمه تحفه ده او په مسلمانانو د الله لوی انعام او لوی اکرام دی چې په تاسو باندې هغه مشقتونه به نه کوم مشقتونه چې په پخوانو امتونو باندې هغه سخت عبادتونه هم در باندې نشته کوم عبادتونه چې په پخوانو امتونو باندې د هغې به روژه د ورځې او د شپې یو شانتې وه او د شپې به بیبیانو ته نه نږدې کېدل په روژه کې ستاسو دپاره هغه اسانتیا ده پکې زکات د هغوی سختو زمونږ اسان دی او چې ګناه به وکړه او سار به پاسېدل په دروازه به ورته لیکلي چې نن دې دا ګناه کړې ده د دې مشقتونو تکلیفونو نه خلاص شي نو نبی علیه السلام مبارک ته دویمه دا تحفه میلاو او دریمه تحفه چې وله ورکړه الله هغه دا ده ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء کوم سړی کافر او مشرک مړ شو دی خو به ټول عمر په جهنم کې پروتي د جهنم نه وتلی نشته او چې کوم سړی مسلمان مړ دی نو که نیک عمله دی نیغ په نیغه به دی او که بدعمله دی نو دی به هم د بدعملۍ د وجې نه د مسلمان به د ګناه کبیرې او بدعملۍ د وجې همیشه په دوزخ کې دي دوزخ نه به وباسم اسانتیا به ورسره کوم څه ګناه به ورته داسې بخم او څه به وله سفارشیان پیدا کړو عالمان به سفارش کوي قاریان حافظان به سفارش کوي شهیدان به سفارش کوي قاریان به سفارش کوي او نیکان به سفارش کوي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په خپله سفارش کوي دا یو سانتیا درته پیدا شو دا تحفې نبی علیه السلام ته میلو شوې او یو حدیث کې راځي الله دې تپوس وکړه وی وایه که نه وی کم صفت دې خوښ دی یو لقب دله در کوم خو چې کم لقب دې خوښ دی وی الله زما د عبدیت او د بندګۍ لقب خوښ دی عجزۍ والا سبحان الذي اسرى بعبده اسرى برسوله لفظ استعمال نشو ځکه چې پیغمبر علیه السلام د پاره خو د شرافت وی مرتبه د پیغمبرۍ او د رسالت ته د الله د طرف نه خو د رسالت دپاره موقوف علیه او بنیاد چې دی هغه کامل بندګیت دی نو پیغمبر علیه السلام کې بندګي ډېره زیاته کامله وه د دې وجې نه رب العالمین ورته د رسالت او د نبوت لوی تاج ور په سر کړی وی ډېر څیزونه مې ولیدل به دا اوس دوه قسمه معراج دی دلته کې یو یقظتن یو منامن د خوب او د ویښې بعضې څیزونه د ویښې په معراج کې لیدلی شوي دي او بعضې څیزونه د خوب په معراج کې لیدلی شوي دي د بعضو فرق په احادیثو کې شته او د بعضو ذکر په احادیثو کې نشته چې دا د ویښې هغه معراج کې دی او که د خوب په معراج کې دی خو به هر کیف نبی علیه السلام فرمایي جنتونه مې ولیدل ډېر ښایسته ښکلې مزېدار جنتونه مې ولیدل او فرمایي وی داسې جنتونه مې ولیدل چې جنتونه کې کومې ولې بېدلې ولې نو هغه ښایسته ښکلې ښکلې د هر جنتي په کور کې څلور ولې دا مې لیدلي دي یو د اعلا پیو یو د سوچو شرابو او یو د سپینو اعلا مزیدارو اوبو او یو د شراب خو د جنت د شرابو متعلق لیکي چې په هغې کې به نه سرخوږي وي او نه به پکې نشی د جوسو په شکل کې لکه څنګه چې د عام جوس خلک سکي او دله پې خوند ورکوي
دغسې د لذت دپاره به استعمالي وی خوره نبی علیہ السلام فرمایي وی د جنت خوره چې ده وی دا زعفران دي زعفران د جنت خوره او حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته فرمایي وی عمره وی ستا محل مې په جنت کې ولیده وی ستا د محل خوا کې یو خشته وله بیدله او یو خشتخ جینۍ پې ناسته وه او هغې به په مخ اوبه اچولې او چې اوبه به ترې واپس د مخ نه بهېدلې لکه د ملغلرو به دوړېدلې نو یې ما تپوس وکړو چې دا محل د چا دی دا ډېر لوی عالیشان محل نو وی چې دا د عمر دی بخاري شریف کې دا حدیث راځي وی عمر ستا غیرت را مخکې شو نو وردننه نه شومه چې سنت ته خو ډېر غیرتي عمر کې غیرت زیات و چې صاحب زما کور ته بې زما د اجازت نه ولې وردننه شوې وی ستا غیرت را مخکې شو نو وردننه نه شم ستا محل ته نو حضرت عمر فاروق ته خوشحالی نه وچاړل ابیکه اغارو یا رسول الله د خدای رسوله زه به په تا غیرت کوم چې ته ولې بې اجازته چې ته زما کور ته ننوتې وې زما دپاره لویه خوشحالي او یو روایت کې راځي بلال ته به خندل نبی علیہ السلام وی بلال ستا د جنت محل مې لیدلی دی او ستا ښځه مې لیدلی دی ډېر ښکلی محل عظیم الشان او دقسې یو وله وه او یو جینۍ پې او په مخ اوبه اچولې ډېره خوبصورته وه نو ما تپوس وکړو وی د دې نه په خپله تپوس وکړه نو ما ترې تپوس وکړو ته څوک یې دا محل د چا دی وی دا ستا د یو امتي د بلال دا د هغه محل دی او ته څوک یې وی زه هم د هغه په انتظار شپې ورځې اړوم دا څیزونه مې ولیدل ناشنا جنتونه حضرت ابراهیم علیہ السلام نبی علیہ السلام ته فرمایي وی امت ته دې حکم وکړه امت ته دې حکم وکړه چې جنت کې بعضې ځایونه داسې دي چې هغه خالي میدانونه اونې هم شته بنګلې هم شته بلډینګونه هم شته خو د حدیث معنا چې علما کوي ادا چې بعضې پکې خالي میدانونه هم شته د هر چا په جنت کې هغې کې به خدای وله بوټي کري خو بوټي به پسه کري وی تاسو د الله تسبیحات زیات وایې نو چې څوک یو ځل تسبیح ووایي هلته به وله بوټي نال شي چې څوک دوه ځله تسبیح ووایي نو هغه له به دوه بوټي نال کېږي او چې څوک درې ځله تسبیح ووایي درې بوټي به نال کېږي او د جنت که ته وایې دا خو به زه په زرګو تسبیحات ویم نو د زرګو بوټي به دله خدای نال کوي هغه جنت داسې نه لکه د دنیا دوه کناله یا کناله یا یو مرله او دوه مرلې ځمکه د ټولو نه لاندې جنتي په بخاري کې حدیث دی په مسلم شریف کې هم شته ټولو نه لاندې جنتي بلکل چې د هغه نه لاندې مرتبې والا بل نه نبی علیہ السلام فرمایي چې بلکل د دوزخ نه راوباسي د دوزخ نه او دا اخیری مسلمان فاسق په دوزخ کې دی او راوی باسي او جنت ته ور مخامخ کی نو الله به ورته وایي ځکه نه وایي شا به غواړه څه غواړې دی به یا خدایا ماله څه راکړې جنت خو ډک دی ابوتار څه ډک ښکاري وایي ډک نه دی غواړه شا به نو د دنیا لس چنده د دې ټولې دنیا لس چنده غټ جنت بوله خدای دا دنیا چې لس چنده را یو ځای دونه بوله خدای ورکړي ولې هلته داسې ژوند خو نه لکه ستا چې دا دلته کوم ژوند هلته به درته هغه مره کوټې شي ښکاري د هغې داسې مثال دی لکه یو میږي ته ستا دا دوه کناله کور ټوله دنیا ښکاري میږي وایي خدایه نو دا خو د دې سر نه چې هغه سر ته رسېږم نو څو سوه کاله کې به رسېږم میږي ته ستا دا کور یو لویه دنیا ښکاري لیکن تا ته پټینې شی ښکاري دغه رنګې دلته چې موږ د جنت تصور کوو موږ د ذات د میږو په شکل ښکاري او جنت راته یو لوی حیثیت ښکاري او چې هلته ورسېږي نو حیثیت به دې بیا بدلي د سترګې په رپ کې به یو ځای ته رسېږي طاقت به دله خدای دومره درکړي نه در باندې خفګان راځي نه در باندې شپه راځي نه در باندې ستړی راځي په جنت کې او نه درله خوب راځي نه درله بیماري راځي
نه د نه لوږه راځي نه د له تنده راځي نو بیا خوراک څښاک څه دپاره کوې چې وږي کېږي تږي کېږي نه دا د خوند دپاره لذت ټیسټ دپاره لکه یو سړی موړي او د موړوالي د پاسه الوا خوري یا کیر خوري او یا فروټ خوري دې وږي خو نه دی یا یو سړی تږي نه دی یو ځای ته لاړ شي او څوک له جوس راوړي چې دا جوس ښه د لذت او د خوند دپاره یې څښي دقه رنګې جنتي مثال نو خدای دې وله بوزه د نبی علیہ السلام یو صحابي تپوس وکړو وی د الله رسوله وی په جنت کې سونه شته یو خو د دنیا د اس په شانتې نه وی د سور یاقوت اس به وزرې به وي او چې ته پې سور شي چې کم خوا رسېږي هلته به پې ورسېږي دا جزونو ته نه ګورې د دې جزونو خپلې وزرې وي که نه چې پکې کښېنې کم ځای ته رسېږي نو رسېږي د سور یاقوت او بل صحابي بل تپوس وکړو بل نو پیغمبر علیه السلام په آخر کې ټولو له جواب ورکوي وی خدای م وله بوزه صحابو ته وایي نو وی چې ته پکې څه غواړې نو امر الله خدای پاک درکړي ولکم فیها ما تشتهي انفسکم ولکم فیها ما تدعون چې څه دې زړه غواړي او څه سوال کوې د خدای نه ابا خدای درکوي خو کوم غیر مناسب څیزونه دي د هغې سوال به د انسان په پړه کې نه تېري د غیر مناسب کو طالبان تپوس وکړو نسوار به پکې میلاویږي او که به نه میلاویږي ځکه چې الله وایي چې ته څه غواړې زه به یې درله درکوم ما یې د نسوارو ډبرې هلته نشته او د نسوارو برغی شته دا هلته نشته دا شی به د انسان پړه کې د دې تصور نه دا به غواړي د دې به نفرت د انسان د دنیا د دې ګنده څیزونو د بل ښځې ته کتل د بچو د راوړلو د دې تصور به د انسان پړه کې نه راځي د دې نه به نفرت دا به نه غواړي دارنګې د چا زوی د چا پلار په دوزخ کې پروت دی او کافر دی د زړه کې به د هغه د بخښنې سوال نه راځي زړه کې بیا نو دا تصور نه راځي چې زه ورله دا سوال وکړم او دې دې وبخښلي شي او جنت ته دې راشي دوی جنتونه مې ولیدل او دوزخونه مې ولیدل الله دې مسلم غټ غټ دوزخونه یو درس مې واورېده تپوس مې وکړه چې دا غرض د څه دی جبریل علیه السلام مې دا چې کله الله دوزخ پیدا کله نو یو غټه تیږه دی د دوزخ د سر نه ورخوشې کړه نو اوس یې ویښته ورسېده اوس ورسېده الله دې معافي وکړي دا یوه غوټه دا د دوزخ د سر نه ویښه پورې دا څومره اربونه کاله مزل په خدای خبر چې دوزخونه کله الله جوړ کړي دوزخونه او جنتونه د مخکې نه تیار پراته دي د مخکې دې نه دا معلومیږي مخکې نه تیار دي هلکه وایي دا دومره لوی جنتونه به کوم ځای او دا دومره دوزخونه به کوم ځای نو د خدای د دنیا تپوس مه کوه اوس هم ستا ساینسدانان وایي داسې سیارات راښکاره شي داسې سیارات چې تر ننه پورې د انسان ساینس هغې ته نه دی رسېدلی داسې سیارات هم په دې عالم کې شته په دې مخلوق کې د الله تعالی ډېر لوی قدرت دی ډېر لوی قدرت زموږ مثال خو د ماشو د میږو دی دا خدای ساتل ګوتې ته نه خبر یو وزندار شي محفوظ پکې پرته ده دقه رنګې الله تعالی په وی داسې بعضې د قبر عذابونه ورته خدای پاک بل یو سړی دی هغه سره یو غټ کاڼی دی هغه اوچت دی او د دې سړي د کپرې لی راوبری وی دا سر یې چیخ نه شي چیخ ریچې شي او دا کاڼی ټوپ کې هلته ودا کړي سړی بیا ورشي کاڼي پسې چې راوړي یې د سر بیا جوړ شوي نو بیا یې پرې وولي نو بیا سر چې پړ شي نو کاڼي بیا ټوپ کړي دی بیا ورشي کاڼي پسې یا کاڼي راوړي سر یې بیا جوړ شوي نو بیا یې وولي او دی ورته غټې غټې چغې وباسي نبي علیه السلام دې تپوس وکړو وی دا څوک دی وی ته راځه مخکې به خبرې کړو بل سړی مې ولید چې د هغه په دې وخت کې یو چاړه ورکړي یو کونډه تاو چاړه او اوله په دې وخت کې ورکړي او د سټه پورې وله دا وخت کې وشته دی ورته چغې وباسي او بیا وله دا چاړه دې بل
مخکې کې ورکړي هدې سټه پورې وله وشلی بیا ورته چغې وباسي وینې ترې بهېږي نو چې دا وله وشلی نو دا جوړ شوي نو دا وله بیا شلی چې دا وشلی نو دا ورته جوړ شوي دا وله بیا شلی او یا په قینچو دې شونډې پرې کوي الله دې وسلم دا څوک دی وی صبر وکړه مخکې وی مخکې لاړم د وینو دریاب دی د وینو او خوټ کېږي او د هغې په میانځ کې یو سړی دی لامبو وی غاړې ته راځي نو چې دی غاړې ته راورسي نو په غاړه یو بل سړی دی کاڼي ورسره پراته دي نو کاڼي روچت کې او ګزار وکړي دغه لامبوزن په دا خوله کې ولي رساق په خوله ولګي او د کاڼي دومره زوري چې د دریاب میانځ ته ورسوي نو دا هغه ځای نه بیا په لامبو راځي غاړې ته نو چې ځای غاړې ته رانږدې شي نو دی بیا په دې خوله کې ولي نو دومره زوري چې بیا د دریاب میانځ ته ورسوي ما وی دا څوک دی دا خوار خو په وینو کې په خوټ کېدلو وینو کې ژوند تېروي وی مخکې ځه مخکې لاړه یو غار مې ولید لکه تنور په شان دننه پراخه دی او خولې تنګه ده او پکې بربند سړي او ښځې هلکان جینکې دواړه بربند او پکې سوځي او چغې وباسي او وایي چې دا اور کله لمبه ووایي نو وی دوی سر له راشي وی زه یم چې راپروزي ته وی بیا لمبه ښکته شي نو دوی پکې ویښله لاړ شي ما یې دا څوک دی وی ته راځه مخکې لاړ شو وی چې مخکې لاړم بل یو سړی مې ولید چې د تانبې نوکانې یې تانبې او په دې مخ یې خارق لګېدلی او ځان ګرې دا وینې ته بهېږي بل سړی مې ولید مې دا څوک دی وی مخکې ځه بل مې ولید مرداره غوښه ورته پرته ده چینجي پې لګیا دي په هغه غوښه او څښا بینتې ځي او دې وږي دی تک لګیا دی په هغه غوښه وخوري او فرشتې مو له ټس ورکوي خدای دا څښا بین دا غوښه بل سړی مې ولید چې مخکې ورغلم چې هغه مې وکته نو خېټه داسې ده چې د لوږې د مري او کاڼي رالي دا کاڼي ریزي او په دا خوله کې ورکوي او په هغې چکونه لګوي او تېروي مې چې ټوله شپه مو ګرځولم پوه مې کې دا څوک جبریل علیه السلام راتاله وی هغه ړومبې چې دي ولي چې دا سر به وله په کاڼي میده کو دا هغه انسان دی چې خدای وله د قرآن غوندې لوی نعمت ورکړی دی نو د ورځې م وله توجه نه ورکوي او د شپې م ودي تلاوت یې نه کوي دی د قبر عذاب دی د قبر عذاب چې مړ شي دا سزا شوه لوی نعمت مې د قرآن په شکل کې درکړه د ورځې دې پې عمل ونه کړ او د شپې دې خوب وکړ او تلاوت دې ونه کړ نو شو هغه دویم چې تولید چې وښکې به یې وله شله دا دروغجن سړی دی چې په دنیا کې دروغ وي دروغ باید سړی دروغ دی دروغ خطرناک جرم الله قرآن شریف کې فرمایي لعنت الله علی الکاذبین وی دا دروغجن زما د رحمت نه لرې دروغ ولې بعضې خلک د بل مسلمان د خوشحالولو دپاره او څوک د بل د بچکولو دپاره او څوک د ځان د مشورېدو دپاره او څوک د پردي مال د خوړلو دپاره بې ځایه دروغونه دا لوی جرم دی دروغ چته مه وایه پاک یو انسان خوشحالېږي او که خفه کېږي ولې دروغ په بعضې موقعو کې توریه جایزه توریه دې ته وایي چې د یو خبرې دوه روخۍ تا ته مجبوري وي او ته یو روخ پرېږدې او بل روخۍ وایي یو سړی درنه تپوس وکړي مثلا یو دشمن چا پسې راغی او هغه دا تا نه تپوس وکړي چې هلکه پلانکې څه شو اوس که ته ورته وایې چې دلته دی نو اولي یې وجني که ته ورته وایې چې نشته دلته نو بیا به دې ممکن ده چې دروغ ګناه کې راځي نو دې ځمکې ته ګوته ونیسه وایې دلته نشته او به دا ګمان وکړي چې سړی په دې جومات کې نشته او تا دا خیال وکړه چې ځمکې ته یې ګوته ونیوه چې دې ځای کې نشته دې ته توریه غوندې وي د یو لفظ دوه معنی وي ته یو معنا والي او بل سړي د دې بله معنا ور مخکې کې نو دا هم د ضرورت دپاره په بعضې موقعو کې جایز ده او یا یو څو ځایونو کې دروغ نورو ځایونو کې هم جایز دي یو هغه وخت کې چې جهاد ته ځې د جهاد په میدان کې دشمن ته دروغ ویلی شي چې ځان ته بچ کړي هغه راکړي او دویمه موقع د دروغو
د دوو مسلمانانو چې روغه کې نه خو یو بل پسې لګیا دي خبرې کوي نو که ته په دا میانځ کې دروغ ووایې چې جوړی راشي نو خیر دی او دریم ښځې ته په بعضې موقعو کې دروغ ووایي ښځه راته وایي ماله دا پلانکی جوړه راوړه او ستا وس نشته چې هغه جوړه ونه راوړه او بازار ته لاړې نو که دې راونړه او ورته دې وایي چې ښه دې راو خو مې نړه نو خو ځان له غم دې وکتل نو خیر دی که څه داسې چل ول دې ورسره چې د هغې د جنګ نه هم ځان خلاص کړي دا هم په بعضې موقعو کې همیشه نه دروغ د دروغجن دغه سزا ده شونډې به ترې پرې کوي د قبر عذاب یې دا د قبر عذاب دی خیرت خو چې بیا حساب کتابو شي هغه وروستو خبرې وی دریم چې تا کوم د هغه وینې په دریاب کې ولیده چې لامبویه والا دا سودخور دی سودخور الله یې د سود نه وساتي نن ډېر لوی سودي کاروبار روان قسم د دنیا په سودونو باندې نښتې ده او په مختلفو طریقو خلک د سودونو کاروبار کوي سود ډېر لوی خطرناک جرم دی سود د خدای سره جنګ دی جنګ او په سود مال زیاتیږي نه یمحق الله الربا و یربي الصدقات الله وی د سود پیسه کې برکت دی دا ختمیږي او حلال بیع تجارت کو دے کے بخدا فائدہ سود حرام شی دی خپل مال په زور حرام ہے دا سود خور ابل چې تولید چې هغه مخ باندې د تانبې نوکان راښکل وینې ته بهدلې دا غیبت والا دی غیبتي سړی دی نن سبا څومره غیبتونه دي او اوس خو د الیکشن ورځې را روانې ګټه به د لیډرانو وي او اخرت په تب ځان نه خراب څوک به د یو غیبت کوي او څوک به د غیبت کوي په لوی غم او په لوی قهر دا خلک اخته څوک به د یو غیبت او څوک د بل غیبت او یاد وساتئ ورونو د دې لیډرانو په سر یو بل سره جنګونه مه کوئ دا یو بل سره پیسملو کې بیا خاندي هلته ګپې چپې لګوي هلته ښه یو بل سره درونو په شان ژوند تېری او د یو بل په غم خادو کې ناست پاست دي یو بل سره او دا ټول غټ لیډران د یو بل رشته داران دي هلته یوي یو بل سره او تا جنګئ د چا په جنډه جنګي د چا په جلسه جنګي څوک د یو لیډر ښه وایي څوک تاسو له لیډر څه درکوي دې څیزونو نه ځان ساتئ زه پکې ضمني یو خبره وکړم اوس هم راته کوو وایي ستا په پټه چلیږي پټه به څه شي وي په دې ټي وي کې موږ کره نشته ټي وي چې ته مې الیکشن ته ولاړ یا خدایه مې دا چا ویل مې زه الیکشن ته نه یم ولاړ خدای دې خوشحاله کړي زه شکریا ادا کوم ما پسې 2 ټکټه یو ټکټ نه 2 خلک په ټکټونو پسې په زرګاو په لکو روپۍ او لګوي او منډې سپارښونه کوي ما پسې دا هغه ځای نه 2 ولیکل چې ته ودرېږه الیکشن ته دا د هغوی یو مینه او ما سره محبت یې خدای دې خوشحاله کړي زه په دې شکریا ادا کوم خو مې زه بیمار سړی مې زه دا طاقت نشم نشم ګران کار دلته مې درسونه نو خپل درس په کې سمجھو ته منډې مخکې مې طاقت اوس مې هغه طاقت نشته بیمار یم نشم کولی نو ما خو ورته انکار مې چې خفه م نشي مشران دي علما دي چې خفه م نشي خوشحاله م شي خو ځان مې امتې خلاص کړ خو بیا هم پته نه لګي دا ټي ویګانو والا نه پته نشته نه مې داخله کړې ده او نه مې څه بل څه کړي دي خو بیا هم راپسې دا دغه پراپیګنډې شروع کړې میسیجونو کې مکسر کې نو دا ډېر اخباراتو کې ګران کار دی کار ګران دی نور د خدای نه به دا سوال کوو تاسو به هم کوئ او موږ هم د خدای نه دا سوال کوو چې په دې وطن کې خدای د قرآن او د سنت نظام را دا سوال کوو او دا به هم د خدای نه سوال کوو چې خدای پاک نیکان او صالحان د دې وطن مشران چې غلا او ډاکوان دي او نیکان او صالحان دا سوال به د خدای نه کوو محنت به هم کوو خو به هر کې ما وې زه نه شم کولی ما ته ګرانه نو هسې دې پورې مې وي چې بیا سیاسي دور راغی څوک په حجرو کې او په دوکانونو کې او په بیټکونو کې د یو غیبت کوي څوک د بل خدای ته ګټې د هغې خلکو دي تاسو څه کوئ غیبتونه کوئ او یو بل سره ورورولۍ خرابوئ
او په محله کې یو بل سره دشمنی کوي غیبت لوی جرم وی هغه بل سړی چې هغه مرداره غوښه یې خوړه چینجو وایي وی دا هغه سړی دی چې حرام خوري حرام خور دی حرام خور دی د قبر سزا ده دا مرداره بخوري دا د حرام خور سزا شو بل سړی چې لې ولید چې هغه خېټه لوګي اوږې دی او کاڼي پکې ورچوي دا هم سودخور دی خو د سودخور مختلف قسمونه دي څوک په یو شکل کې سودونه کوي او څوک په بل شکل کې سودونه کوي دا نبی علیہ السلام ته خدای پاک د قبر عذابونه جهنم یې ورته وښود دوزخونه او جنتونه مو ورته خدای پاک وښود دا د حضور پاک عظیمه معجزه ده ډېره لویه معجزه د دې نه غټه معجزه یو د پیغمبر علیه السلام په معجزاتو کې لویه معجزه هغه زمارونو قرآن شریف دا لویه معجزه ده او دویمه لویه معجزه د معراج او ستاسو ذهن کې به یو بل سوال هم راځي چې دا پیغمبران دلته په بیت المقدس کې او بیا دا پیغمبران بره په اسمانونو کې دا وایي نو بعض علما خو وایي خدای په دې قادر دی دا پیغمبران خدای ارض هم په دې خپل وجود ارض ته رسولی شي هیڅ اشکال پکې نشته په لږ ساعت کې خدای پاک رسول شي او بعض حضرات وایي نه دی روحونه جیسا دی مثالي چې ورته وایي هلته ورته خدای پاک په دغه کې وښود په بیت المقدس کې ملاقات او بیا په اسمانونو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د درود شریف فضائل بیانون وی په ما درود شریف وایي من صلى علی عند قبری سمعته وی چې څوک زما د قبر خوا کې په ما درود وایي نو زه اورم ومن صلى علی نائیا او چې چا په ما د لرې ځای نه درود شریف وی ابلغته نو ما ته د فرشتو په ذریعه رسیږي ان لله ملائکة سیاحین فی الارض دا الله فرشتي دی په مخ د ځمکه چکرې لګوي یبلغوني عن امتی السلام او چې کوم ځای په ما زما امتي سلام وي نو ما ته یې رارسوي نو صحابو ته تپوس وکړو د الله رسوله زمونږ دا سلام به تا ته څنګه در رسېږي ته خو به خورې شوې وجود خو به د ریزه ریزه شوي خورې شوې وی نو نبی علیہ السلام فرمایل ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبیاء وی خدای په ځمکه حرامه کړې ده چې د پیغمبر غوښه دې ځمکه به د پیغمبر غوښه نه خوري او فرمایي چې نبی الله حی یرزق د خدای پیغمبر په قبر کې جمدی وي او روزي ورته ملاوي دا د خدای یو قدرت دی او پروردگار خپل قدرت ښکاره کوي هلته قبر کې وي خو ګورې یو خبره ذهن کې واچوه دا چې پیغمبر د یو ځای نه بل ځای ته رسول دی دا الله په خپله خوښ په خپل قدرت رسوي ګورې پیغمبر په خپله نشي تللی او نه په خپله ځي دا د الله خوښه ده یو ځای نه بل ځای ته ورسوي د بل ځای نه بل ځای ته ورسوي یا د خپل جسد سره او یا په روح سره الله په دې قادر دی دا کار الله کولی شي په خپله خوښه نه ګورې چې کوم ځای کې خوښي هلته ځان رسوي دا خبرې ټولې غلطې دي د هغې یو مثال به درکړم په بخاري شریف کې یو حدیث دی نبی علیہ السلام فرمایي امام بخاري دا حدیث یو ځای نه بار بار راوړی دی وی زه چې کله د حوض کوثر په غاړه کښېنم او اوس دغه ورکوم اوبه ورکوم د حوض کوثر نو یې بعضې کسان دي زه به یې پېژنم نو دی به ماله راځي حوض کوثر ته نو فرشتې به راشي په دا میاشت کې به ورته ودرېږي ما نه به یې منې کړي زه به ورته یم چې اصحابي وفي روایت اصحابي اصحابي ته خو زما ملګري دي دا خو مې ملګري دي را پرېږدی چې اوبه وله ورکړم
نا فرشتے بوئی وی تا تا پتہ نہ لگی وما یدریک تا تنے خبر انہم بد دی خپل دین بدل کرے لن یزالوا مرتدین علی اعقابهم منذ فارقتهم وی چې ته کله را جدا شوې نو دی خپل دین بدل کړی مرتد شوي دي دا یو څو کسانو چې هغوی د یو څو ورځو مسلمانان اسلام یې راوړی خو چې نبی علیه السلام وفات شو نو هغوی واپس مرتد شو کچا د یو څو ورځو مسلمانانو د یو څو ورځو کچا واپس مرتد شو نه دا هغه خلک دي چې ستا د وفات نه پس واپس تللی دي مرتد شوي د نبی علیه السلام په وفات بعضې کسان دا کچه کچه مسلمانان د 2-3 ورځو دا واپس مرتد شو وی ښه دا څنګه پیغمبر دی چې دی مري مونږ خو یې دی به نه مري لاړ مرتد شو نو نبی علیه السلام فرمایي چې زه به داسې وویم کما قال العبد فاقول کما قال العبد الصالح عیسی علیه السلام چې څنګه وایي زه به داسې وویم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت انت الرقيب عليهم چې تر څو زه په دنیا کې دې سره موجود وم نو زه خو ته خبر وم نو دا خو ما د خپلې پوهې خبره وکړه دا ما وخت کې دا مسلمانان او چې تا زه بیا قبض کړم وفات ته کړم نو بیا ته خدای ته خبرې زه ته نه یم خبرې نو که د پیغمبر علیه السلام په خپل اختیار دنیا ته راتلی شي په خپل اختیار نو بیا د خپلو ملګرو نه ولې نور خبر یې نه یم خبر دا د خدای خوښه ده چې کم خواته یې رسئ او کم خواته یې نه رسئ روح یوازې روح هم وله رسول شي او روح او بدن دواړه هم ورته رسول شي ښه دا یو څو پیغمبرانو سره ملاقات ولې شو حضرت آدم علیه السلام سره پیغمبران خو ډېر دي د اوو سره ولې ملاقات وشو نو وجه یې اوږده ده خو مختصرا یې درته وایم آدم علیه السلام سره د لومبې ملاقات وشو چې دا ستا نیکه دی ښه او چې څنګه ده هجرت کړی دی د جنت نه دنیا ته دارنګې وتم هجرت کوي د مکې نه مدینې ته او چې څنګه دی په مخ د ځمکه خلیفه او د الله او د الله حکمونه رسولي دي دا ډیوټي ستا په سر ده او بیا په دویم اسمان کې حضرت عیسی او یحیی علیه السلام سره ملاقات وشو دی وله ولې غوره کړه عیسی علیه السلام دې کې دې خبرې ته اشارت دی چې څنګه عیسی علیه السلام په مخ د ځمکه ګرځېدلی دی او د خدای د دین د دعوت په سلسله کې دارنګې به تم چکرې لګې او ګرځې به او چې څنګه د عیسی علیه السلام دشمني شوې ده نو ستا به هم دشمني کې دشمنان به دې جوړېږي او یحیی علیه السلام یې د عیسی علیه السلام د ترور ریو د هغه ملاقات لکه یحیی علیه السلام تر دین په لار کې تکلیفونه ورسېدل او شهید شو دغه رنګې تا ته هم تکلیفونه رسېږي دې نه پس به نورم لکه احد کې د علیه السلام غاښ مبارک مات شو او د وجود نه وینې وبهېدلې خو دشمن به دې هلاکېږي څنګه د عیسی علیه السلام او د یحیی علیه السلام دشمنان هلاک شو او څنګه چې عیسی علیه السلام له مې معجزات ورکړي او انجیل مې ورکړی طالب معجزات درکوم او کتاب به درکوم هارون علیه السلام سره او د موسی علیه السلام سره ملاقات وشو او په څلورم اسمان کې دا په درېیم اسمان کې د یوسف علیه السلام سره وشو دې کې دې ته اشارت دی چې څنګه د یوسف علیه السلام رونه د یوسف علیه السلام مخالف و آخره کې خدای پاک برې یوسف علیه السلام نور کړونه تابع شو دارنګې به ستا قوم ستا مخالف ګرځي بیا به د آخره کې تابع کېږي او د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام څنګه چې موسی علیه السلام قوم دشمني ورسره وکړه او خدای ته موسی علیه السلام بچ کړه قوم یې غرق کړه دارنګې ستا خلک هم دشمني کوي او چې څوک د مخالفت کوي غرق کېږي او د هارون علیه السلام چې څنګه موسی علیه السلام کوهي طور ته راغ او هارون علیه السلام قوم د هغو نه منه او د سخي عبادت یې وکړه او بیا موسی علیه السلام راغی چې چا د سخي عبادت کړو هغوی له سزا ورکړه دغه رنګې ستا د دشمنان ابوجهل او دې خلکو له به خدای سزا ورکړي او بالاخره کې ابراهیم علیه السلام سره ملاقات وشو دې کې دې ته اشارت دی چې ته په دین کې او په شرایع او په اصولو کې به د ابراهیم علیه السلام تابع او هغه بیت المعمور ته ډډه والې نو اشارت دې ته دی چې څنګه هغه بیت الله ته ابراهیم علیه السلام د لاس جوړ شوی دی که نه نو ستا د بیت الله غلبه به هم راځي او چې څنګه د بیت المعمور طوافونه کېږي او عبادت کېږي
دغه رنګې به ستا د بیت الله په ډېر لوی تعداد کې به خدای پاک دا خلک مؤمنان جوړوي او د عبادت به کېږي. دا څیزونه نبي علیه السلام ته خدای پاک وښول زما وروڼو. یو خدا د حضور پاک ډېره لویه عظیمه معجزه وه، ډېره لویه معجزه نمبر 1. او دویم د خدای لوی حکمت پکې ده چې الله سره ملاقات هم وشو. او بل دا چې څوک چاته تقریر کوي او شی لیدلی نه، لکه حج چا نه کړی او د حج بیان کوي، او چې چا حج کړی او د حج بیان کوي، دواړو کې فرق شته که نشته؟ نو چې جنتونه او دوزخونه وویني او اسمانونه او فرشتې وویني او پیغمبران وویني او بیا بیان کوي، نو دا به بیا ډېر تاثیر وکړي په خلکو. لیدلی شوی لیس الخبر کالمعاینه، په سترګو لیدل جدا شی دی، او چې لیدلی نه خبر ورکوي هغه جدا شی. او بل د حضور پاک چې مکې خلکو کوم تکلیفونه ورکړل او کوم سختۍ پې تېرې شوې، نو دا د هغې په مقابله کې وله خدای پاک یو لوی نعم البدل ورکړي، یو انعام وله خدای پاک ورکړي. دا عظیمه معجزه ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. دا معجزه د نورو خلکو نشته. حضرت عیسی علیه السلام الله اسمان ته پورته کړی خو څلورم اسمان کې دی، او زمونږ عقیده ده چې جمدې ناست دی، او د قیامت نه مخکې به یې خدای پاک راکوزوي، او د نبي علیه السلام د شریعت مطابق په دې خپلې فیصلې کوي او خپل عمل به کوي، او بیا به وفات کېږي او د پیغمبر علیه السلام په کومه کوټه کې چې دفن دی نو په هغې کې د یو قبر دی خالي دی، هغې کې به دفن کېږي. دا عظیمه معجزه شوه او د پیغمبر علیه السلام لوی شان د خدای معلوم. زمونږ د الله د نبی علیه السلام په نقش قدم باندې عمل نصیب وګرځولی کړو او خدای د پیغمبر علیه السلام تابع جوړ کړي. السلام علیکم، ویلکم ټو مولانا شیخ ادریس صاحب یوټیوب چینل. په دې باندې کې تاسو اورېدل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د معراج شپې دویمه حصه سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم د اورېدلو دپاره مولانا شیخ ادریس صاحب یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. جزاک الله.